ډیر خوش ایرانو او مرشد کم سی گودری سایل دی سا شیخا د دې ګړې دیم زله دیم زله را شیر دی بیا بیا دی یو داله نام دیم زله او کوم دی دی هونزا ته دې ویلی دی دیم زله دې ګړې او د دې چې پرون تلیو پیرامید وتا نو ته بوې کړو او ته دال گزار کړیو چا دال گزار کړیو دال وای دې رور گزار کړیو دا ور دایو دایو اے دا دا د دال جوړ کړی دال ماز کړی دی دال د ورزولیو وی کتا زو کا پکی کینه وی واپس پجو موږ له زړو چولو وی واپس پجو او دی غریب را پسې والله جیپ والا امرا وستو یره داسې کار دی د سره خبر هو گئی او دا زمونږ رور دی جوسر دیم به دیم زل را روان دی موبائل